ها سټوډنټ دا زموږ سره A میټرکس دی دا زموږ سره دا دی 2 3 دا زموږ سره 2 3 او 1 -1 دا زموږ سره A میټرکس شو اوس موږ معلومو A ډیټرمیننٹ ته د میټرکس دوه طرفونه به دا ډیټرمیننٹ کې انکلوز کم A هم ما به ډیټرمیننٹ کې انکلوز کو 2 3 1 -1 دا هم ما انکلوز کو دا 2 -1 دته وای فرست ډایګنل نمبر یا فرست ډایګنل ممبر 3 1 دته وی لیکيږي سیکنډ ډایګنل نمبرز A ډیټرمیننٹ لاول به فرست ډایګنل نمبر ملټیپلای کم ماینس بیا به سیکنډ ډایګنل نمبر ملټیپلای کم دا زموږ سره شو 2 ملټیپلای -1 ماینس دا یا ساتي چې په ډیټرمیننٹ کې به همیشه د دوو بریکټ په منځ کې بعد یا د دوو ډایګنل د پروډکټ په منځ کې به ماینس لګي او په ملټیپلیکیشن کې به همیشه پلس لګي دا خبر تاسو په ذهن کې یاد ساتئ دا زموږ سره شو 2 -1 ماینس ملټیپلای 3 ملټیپلای 1 اوس تاسو کیلکولیشن وکړئ سټوډنټ دا زموږ سره هغه A ډیټرمیننٹ دلته د 2 مخې ته ساين نشته نو د مطلب دا چې دلته پلس ساين دی دا یو ورکوټیشن نشان ما لګولې دی پلس او ماینس ملټیپلای شي ماینس راغی 2 1 is 2 زنګ سره دا ماینس په خپل ځای راکو شو دا 3 او 1 ملټیپلای شي 3 1 زار 3 اوس دلته چونکی ساين سیم دی نو په میس کې چې کله ساين سیم دوانه یا ماینس یا دوانه پلس یې ناغه پلس کیږي او علامت بدغه لګي ساين بدغه لګي خو کبرس کې ساين مختلف یو پلس یو ماینس یې بیا با دلته څنګه سره سبټریکشن عمل کیږي او د انسر سره با کوم چې غټه هندسي داغه ساين لګي چونکه دلته دوانه ساين سیم دي دا هم ماینس دی دا هم ماینس دی نو دلته به ایډیشن کیږي دا 2 او 3 چې مونږه اډ کو دین راغی 5 او ساين به هم دغه لګي کپرس کې دې په هم سره +2 +3 وین بیا به هم پلس کېدل خو ساين مسله کې دو پلس دا خبره یاد ساتئ نو زموږ سره راغی A ډیټرمیننٹ -5 نو چې کله A ډیټرمیننٹ زموږ سره نان زیرو راشي یعنی زیرو رانشي ناګه ته ویل کېږي نان سنگولر میټرکس دلته A ډیټرمیننٹ زما سره راغی -5 it means that A is a non singular matrix therefore A inverse is possible دا مقصد دا دی چې A inverse possible دی کچری زمون سره A ډیټرمیننٹ د -5 په 0 راغلی وي نو دا A به زمون سره سنگولر میټرکس وي او د سنگولر میټرکس مقصد دا شو چې زمون سره سولوشن سیټ امپاسیبل دی نو زمون سره کوېسچن په دغه ځای باندې انډ شوی وي ځکه چې سولوشن به نه کېده پاسیبل به نه وي لہذا دلته نان سنگولر دی ځکه چې نان زیرو راغی نو دا نان سنگولر میټرکس شو سولوشن پاسیبل شو نو موږ به دا کوېسچن نور فالو کوو اوس چونکه زموږ سره د A انورس دو پارټس دي دو اپریشن دي یو ډیټرمیننٹ یو ایڈجاینٹ ډیټرمیننٹ ما معلوم کو او د دې ډیټرمیننٹ موږ د پته لګي چې کوېسچن موږ نور مزید حل کو حل نکو نو په کوم صورت کې به حل کوو چې کله نان سنگولری چې کله سنگولری کوېسچن ختم بس سولوشن از امپاسیبل دغه انسر شو دغه سمپل لہذا دلته زنګ سره کوېسچن نور مزید سال کیږي نو موږ به ایڈجاینٹ A معلوم کو نو دا ایڈجاینٹ A معلومو نو په ایڈجاینٹ A کې به دوه اپریشنې دا پس ډایګنل نمبر دا خپل پوزیشن چینج کړي یعنی 2 او -1 دا څنګه پس ډایګنل دي 3 او 1 دا سیکنډ ډایګنل دي نو دا پس ډایګنل نمبر خپل پوزیشن چینج کی او سیکنډ ډایګنل با خپل ساين چینج کی ډېر سمپل دي تاسو ته ګورئ دا زم سره 2 شو دا -1 شو دا -1 ناګه د 2 زیلا ګورئ دا -1 ما 2 زیلا راوستي دي ماینس دا +2 می د 1 زیلا بوتره -1 زیلا او د دوه ساين چینج کو دا +3 او دا -3 شو دا +1 او دا -1 شو اسانه خبره ده یعنی چې مونږه ایڈجاینٹ A اخلو نو فرست ډایګنل په پوزیشن چینج کړي سمپل او سیکنډ ډایګنل په ساين چینج کړي پلس ای ماینس کیږي به ماینس ای پلس کیږي به لہذا د دې فارموله کې A انورس از ایکوال ټو 1 اوور A ډیټرمیننٹ ایڈجاینٹ A په دې کې زموږ سره دوه اپریشنونه دوه کمپلیټ شو اوس مونږه A انورس معلومو نو د A انورس فارموله ما دلته لیکلي هم ده A انورس از ایکوال ټو 1 اوور A ډیټرمیننٹ ایڈجاینٹ A انورس پلا کو شو 1 خپل لګي دو ډیټرمینټ زم سره څونه راغلي دي دا دي ډیټرمینټ زم سره -5 ایکوال دی نو د دې ډیټرمینټ په ځای باندې ما لګو -5 بیا څه دي ایڈجاینٹ A ایڈجاینٹ A زم سره راغلي دا دي -1 -3 -1 -2 هغه ما دلته لګو د ایڈجاینٹ A پسې کدل ته زدا ملټیپلیکیشن کوم دا 1 اوور -5 دا د دې سلور وانه نمبر سره ملټیپلای کوم د دې سره بیا ماته مزید کیلکولیشن پیچیده کیږي ګرانیږي لہذا دا کیلکولیشن به ضرورت کوم د دې لپاره تاسو ته کیلکولیشن کې اسانتیا راشي
دا A انورس ما په دې ځای پرې خو زموږ سره A انورس راغی چې A انورس راغی نو زموږ سره مین فارمولا A څه شي دی د انورجن میتھډ د انورجن میتھډ فارمولا زموږ سره دا x A انورس B یاد ساتئ انورجن میتھډ فارمولا دا x A انورس B x A انورس B ما دا مین فارمولا راوغسته دا فارمولا A ده اوس x میټرکس دلته زموږ سره درې میټرکس دي یو A دی یو B دی یو x دی x میټرکس برابر دی دا x میټرکس څه برابر دی د xy د x په دې باندې مولیکل xy A انورس نو A انورس زموږ سره دا دی نو A انورس په دې باندې مولیکل -1/5 n2 -1 -3 -1 2 ملټیپلای بیا B میټرکس دی نو B میټرکس زموږ سره دا -1 2 دي ځاو لګیدل اوس به دلته مونږ کیلکولیشن کو او کیلکولیشن کې بلاول ز سمپل ملټیپلیکیشن کوما دا -1/5 دا فریکشن دا پزی بریدو دا بنګ خپل لګو دا پلاس کې کیلکولیټ کو تاسو ګوره سټوډنټ دلته اوس ملټیپلیکیشن تاسو ویلې دي مخکې هم مخکې کې لګا 1.5 1.4 کې تاسو ملټیپلیکیشن ویلې خبرې تاسو شوي دي ملټیپلیکیشن سره زمون سره به د فرست میټرکس رو اخلو او د سیکنډ میټرکس په کالم اخلو یعنی دا به زموږ سره رو 1 راشي نو دا به کالم 1 راشي دا که رو 1 راشي نو که کالم 2 به راشي خو دلته کالم 2 نشته دلته به سره راشي رو 1 ملټیپلای کالم 1 دا غینه بعد به رو 2 کالم 2 نو تاسو ګورئ په دې رو 1 کې 100 نمبر دي 2 په کالم 1 کې 100 نمبر دي 2 نو چې کله زموږ سره رو 1 د کالم 1 سره ملټیپلای کیږي نو دا فرست نمبر به د فرست سره ملټیپلای شي او سیکنډ نمبر به د سیکنډ سره ملټیپلای شي او تاسو ما مخکې ویلو چې ملټیپلیکیشن کې با د دوو پروډکټ ومنس کې پلس لګي دلته پلس لګاو او په ډیټرمنټ کې بس لګي ماینس تب تاسو یاد ساتئ تاسو وځي ته ګورئ دا -1 چې سره ملټیپلای کما -1 ملټیپلای -1 دا -1 د دې -1 سره ملټیپلای شو په منس کې با پلس لګاو او دا -3 به سره ملټیپلای کیږي د 2 سره دا قشان دا -1 به د -1 سره ملټیپلای شي یعنی سیکنډ رو ملټیپلای فرست کالم راغی نو -1 ملټیپلای -1 پلس 2 ملټیپلای 2 دا زموږ سره راغی اوس تاسو ګورئ سټوډنټ x y زموږ سره خپل لګیدل دا زموږ سره -1/5 راغی کیلکولیشن دا ګورئ دا ماینس دی دا هم ماینس دی ماینس او ماینس پلس 1 1 زر 1 پلس څوک نه لګای دلته یو ماینس دی پلس او ماینس ماینس 3 2 زر 6 دا زموږ راغی 6 بقى شان سره ماینس او ماینس پلس راځي 1 1 زر 1 پلس څوک نه لګای دا زموږ سره راغی 2 2 زر 4 اوس دې کیلکولیشن ته تاسو ګورئ سټوډنټ x y = دا -1/5 راغی دا بار چینج کوم دا ماینس تاسو د پوهې لپاره دا ماینس کله زبرو لګوم -1/5 کم کله دا ماینس د دلته د فریکشن مخې ته ولګوم کله دا ماینس د 5 سره لګوم دا تاسو چینج کولای شئ یو سیس دی لیکن تاسو د دلته د لیکل غواړم یعنی دا زموږ سره 1/-5 دی کدا تاسو د سولې کوي -1/5 هم ټیک دی کدا -1/5 ولیکي هم ټیک دی دا درې ونه د پاسیبل انسر دی تاسو سټوډنټ ګورئ اوس دا 1 او د 6 اسانه خبره که څوک سبټریکشن نشي کولای د 1 سره کم ساين دی ما دلته تاسو ته شو کوي پلس نو زموږ سره دوه نمبر دي دوه ډیجټ یو پلس دی یو ماینس دی علامات چینج دي لہذا سبټریکشن بکیږي چې کله علامات چینج سبټریکشن بکیږي که پرس کې دا پلس وي دا پلس وي بیا به ایډیشن کې دي کدا ماینس وي دا ماینس وي بیا به ایډیشن کې دي نو چونکی دوه علامات مختلف دي چې علامات مختلفي لہذا د غټي هنسه نه کچې هنسه منفيګه خو د انسر سره به د غټي هنسه علامت لګي نو د 6 نه چې 1 منفي کو نو صبر شي 5 اوس د 1 سره پلس دی او د 6 غټي هنسه لګي سره دي ماینس لہذا موږ د انسر سره هم ماینس لیکو اوس کوم دلته راشو نو دا دوه علامات یو شان دي د پلس دي سنشتنه مطلب دا دی پلس دا پلس او دا پلس دوه پلس دی ایډیشن پروسس بکیږي لہذا 1 او 4 چې جمع شي دا وزن سره 5 راشي اوس ګوره سټوډنټ آسان کیلکولیشن وزن سره راغی
وس دا ماینس 1 اور 5 به د دې سره هم ملټیپلای کوم د دې سره هم ملټیپلای کوم تاسو لاول دا ولګوي ماینس 5 او 5 دا زما سره راغی وس دا ماینس 1 اور 5 دا دوانو سره ملټیپلای کوم ملټیپلای ماینس 1 اور 5 ملټیپلای ماینس 1 اور 5 سټوډنټ تاسو وګورئ دیتا دا 5 کینسل شو xy is equal to زموږ سره غلل ماینس او ماینس پلس نو سره غوږ سره 1 پاتې شو دا 5 کینسل شول زنګ سره دلته پاتې شو -1 لہذا زموږ سره سولوشن سیټ سره راغی x سره برابر راغی د 1 سیملرلی y زموږ سره برابر راغی د -1 لہذا solution set is 1 -1 دا زموږ سره سولوشن سیټ راغی دا زموږ سره انسر راغی